زبا کله خان کې ګم زبا د خلکو خلی ته بګورم خلکو سره ګوري دي باندې ور کړی دي او زما کې ور کړی ما تر سي تاسو خپل سل انسان السلام علیکم ملګرو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې تاسو ټول بخیر خیر پلل وایا ټیک ټاک به نو نن ما تاسو د پاره د پښتو کولی فنی فنی د خندا ویډیو غانې روړې دي نو راځي چې شروع کو خپل ویډیو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم وعلیکم السلام دے تو وے اگتے بگتے اگتے بگتے خے پلل وایا شکر دے تعلیم تشتے ما سیکنڈ ایئر کڑے دے تا تے دول سم پوری تعلیم کا اینا کا اینا کا اینا کا اجی بخلق تو دا دی سم تے زالے وچ سم لے پیرا اور ڈانس کی ڈانس تو راجا وی دا شیر د دې مرګری د پاره چې ځان ته ګورم ډیر بدرنګ ښکارم وا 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 چې ځان ته ګورم ډیر بدرنګ ښکارم او چې تا ته ګورم په ځان شکر واسو استاد ترا کا یو خربوزه خربوزه دی او زمرا سلو پیسې دې پدې نه کیږي ملګرو پاکستان کې دومره ګرانی راغلی ده چې څلور کسان را سره یو ځای شوي دي خو مونږ ته یو خربوزه نه شي اخیستی بچی مچھی راوڑی کا نام بہن تک تاسو دلته سره راغلی بچی پروگرام لا پروگرام دلته باندې پروگرام دې شه دې مخ په مونږ ته بلا پته دښتا ګان دي ګان لا ګان دي کوم دې دې تاسو کور کې څو خويند لره مونږ ماشاءالله پینځه خويند یو یو ورور او ما سره شپږ خويند دي د ګلپاڼې دادا ته زما سلام ټول د څه لګتا غوند خسته دي ټول مان زیاتې خسته دي د ګل پاره اتی ته دم سلام کار ته وایا چې انګلیش کې څه پویم درځي څه وایا بچي ډېر ول پی ای خپل خپل مان سي رکو ذرا صبر کو بچي تا ډېر خولې نظم ما بل نظم درځي بچي امو وایو پی اړه ول بال بال کې مانی کین مطلب دا رات ہوئے نہ لے کا پل کے پاتے چوئے کا قابلیت مطلب قابل ہوئے نا بدن سکرین شاٹ وی امید لرما چستا سو بدا ویڈیو خو خشوی یا شیئر کے لائک کے ملگر سرے شیئر کے ڈبلی ویڈیو پورے دالا پامان